خیر اشته خبر آوا داس دی ورسم خو فکر میکاو کنا چی تاسو ګور خو دوه سم پاس کړی کنا فارغ شی وی بد بختانه چې وظیفه درته نه ملي نو زه به ما زمانه بس تاسو دماغ خی یو سوچ وکي د سې تر حراته برابر کی د سې خبره چې زه کوټی ته لاړ شم او څنګه حکار وکم چې ورندار دی رانه ویریږي یو خدا چې مینې را سره پیدا شي او بل دا چې رانه ویریږي ځکه چې د واده شپه مې ده سوچ وکي کنه یا ما ته یاد ده کنه دسې او طرحه درته وښیم کنه چې لارې ټول عمر به درنه به ویریږي داسې به خو خو څه محمد الله تم دوه د شپې چل خوده له او کا نام شیر خوده له ود نه کتو ما دا هغه چاته حل نه وي هغه خو دې دومره دربول او لکه خا ما ستا تر حماته نه د پکار ما سیر ز د پکار نه ما ولا ته ز ستا تر حماته نه د پکار ما اسی ته سو فکر وکړه کنه یار دا ستا سر ماته د کا سر ښکاري ته د سوچو کا ویزا زړه دې سوچو کوم سره تر بچیا خبر را یاد شو څنګه ته به څه کارو کې چې کله وتا تلاړې ما به سر برو بړو کې پروبل نورست به زتا ته زنګ وهم ته به ما ټلیفون قطع کې ها چې قطر کزو بیا زنګ وهم ها ته به وکې کې ها نو ته به ما ته خو سو کې بی عزت به مې کې ها او نو ا دې سر پتا ته دوه فائدې وشي ها یو فائدہ دا چې دا بابي به وایي چې دا زما خاوند دومره ښایسته دی دومره جنوکۍ ورته زنګونه وهي ته به هغې باندې ګران شوې او دویمه فایده دا چې بابي به تا نه ویریږي چې یو جینۍ ورته یو زنګ ووهه ده به قطع کړ او دویم زنګ سره یې دومره بې عزته کړه او دا که زه لږ ورانې وکم ما به څومره ووهي نو دې سره به تا ته ټول عمر سر ټیټې ګرځي او ستا مخکې به هېڅ خبره نه کوي والله ډېره زیاته مهرباني تر بچیا چې ما ته دې داسې طرحه وښوده اوس چې دا وکړم که نه نو ټول عمر به مې رانه ښځه یریږي ډېره مهرباني لاړم که نه الله دې تاسو ته همدا شپه وخوي ټولو ځوانانو ته لاړم ځه موخه ده ښه حقه السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم سنگی صحت دکھا دا ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ شکر خدا رب العالمین چی دا وعدہ می پخیر سر وشو او دا گل مکی دی زما کڑا ما خوستا ډیر ارمانونه کړی خو خدای زما کړی خدای دې د ارزوان د ارمان پوره کیره وې یو شیر به درته ارز کوم بیا به خبرې کوم وای چې چا چې واده کړی دی بدی کړی او څوک چې واده نه کوي ښه نه کوي یاره په دې شپه باندې څوک زنګ وي خدای بیخ شینکه د واده په شپه باندې څوک نه پرېږدي څنګه چل دی ګل مکۍ که اجازه دې راکړه چې دا مخ مبارک خو دې وګورم که نه ښه پیسې ورکولي بې مخی په خدای دا خو ډېره ګرانه ده ته ورېږه داسې زرګون دی که نه چې چرګ پیالالېږي چرګ لاس مبارک دې را وړاندې که اوس به دې دا مخ وګورم که نه السلام علیکم خیمه تاسو خیا سیات مخده سو خبری کوي شیرینه کما شیرینه
خود می یې رکړینو تر د قیمت ورځې پورې به دې زه یاد ساتم. هغه میموري کارډ چې میموري کارډ یې هغه هم خرابیږي. زه خو لا انسان یمه، زما به حافظه نه کمزوري کیږي. یاره نو ته بد کې چې ته ماته رنګې په دې شپه باندې. خدای دې بیخ شین که ګوره ګوره شیرینه او که شیبرینه که نه، زما خبرې ته غوږ ونیسه. زما نیټه لا نه وه تړل شوې چې ما تا ته وویلې چې نن نه به زما او ستا لارې جودا، ستا لار داسې، ستا لار داسې او زما لار داسې، ته بیا ماته څنګه زنګ وې؟ بد کې غول دې وخړه چې ماته لی زنګ وال رزیلی په دې خبر باندې. نن نه بعد ماته زنګ ونه، ماته خدای حق حلاله نیکه دیندار او مونځ ګزاره ښځه خدای را کړې. زما ګل ماکۍ زما شوه، ماته نور زنګ ونه واخي. بند کړه. وا دې ورې د ګل مکۍ، ته کوژدن نه بعد مې هم تا سره مینه وه او اوس مې هم تا سره مینه وکړه، نه رښتیا اوس خو لا پاتې ده. نو زما داسې غصه ده چې یو ځل را وپارېږي که نه بیا زه د چا هم نه منم. تیم په کولاو غږونو واوره، خو تا سره خو زه ډېره زیاته مینه کوم که نه، خو بس دا بعضې بعضې خلک نه دي، دا مې دماغ خرابوي بې. وای ژتیا خدای دې غر کټ دا تا کم تر ما ته خود دې پدی تر تا با مور دا سوب دې را لکړي دا شیشکا دا سم پیشکا دا اے میو میو رتا کوي